هغه ترهګر دی، هغه جنایتکار دی، هغه سختدریځ دی، خو کله چې زه خبرې کوم هغه به بینومه پاتې شي. د نیوزیلند صدر اعظم جسیندا آردرن نن سه شنبه د هیواد په پارلمان کې د ازادارۍ په وینا کې د هغه وسلوال بریدګر په وړاندې د عبادت کوونکو زړورتیا او جرأت وستایه چې تیره جمعه په دوو جماعتونو کې 50 تنه لمونځ کوونکي ووژل او 50 نور یې ټپیان کړل. پاکستانی الاصل نعیم رشید وروسته له هغه وژل شو چې هڅه یې وکړله له ترهګر نه وسله واخلي. هغه د نورو عبادت کوونکو د ژوند د ژغورلو لپاره خپل ژوند قربان کړ. عبدالعزیز چې د افغانستان دی د وسلوال ترهګر سره مقابله وکړه، هغه خپل ژوند له خطر سره مخامخ کړ، خو بې له شکه چې د ډېرو ژوند یې وژغوره. مشکوک بریدګر 28 کلن برنتن تارنت چې ویل کیږي د سپین پوستو د نژاد په علاوه و د شنبه په ورځ په خپله لومړۍ محاکمه کې په وژنو تورن شو. تارنت به د اپریل په 15مه بیا هم محکمې ته حاضر کړای شي. پولیس وایي پر د ښایي نور تورونه هم ولګول شي. په نیوزیلند کې د ترهګرۍ دغه برید امریکایي مسلمانانو ته سخت ټکان ورکړی دی. موږ له خلکو غوښتنه کوو چې بیداره واوسي، او د دې ترڅنګ به موږ هر هغه اقدام وکړو چې زموږ د خلکو خوندیتوب زیات کړي. مذهبي مشران د مسلمانانو څخه غواړي چې په پراخه کچه په خپلې ټولنې کې او د نورو ادیانو له ټولنو سره اړیکې ولري. اجازه ورکړئ چې هغوی همکاري ولري او په مجموع کې د بشریت د ښیګڼې لپاره مسلمانان او غیر مسلمانان سره یو ځای شي. ځان مه منزوي کوئ. که تاسو یوه ستونزه لرئ، د هغوی سره یې شریکه کړئ. د راپورونو له مخې د کرایست چرچ د پیښې مړي نن سه شنبې د اسلامي رسم سره سم د جنازې مراسمو ته چمتو کیږي، او سبا چهارشنبې به کورنیو ته سپارل کیږي چې خاورو ته وسپارل شي. په وژل شویو او ټپیانو کې د افغانستان، پاکستان، سعودي عربستان، ترکیې، اردن، بنګلادیش، مصر، اندونیزیا، مالیزیا او امریکا وګړي شامل دي. د نیوزیلند مهاجرت دفتر ویلي چې د دغو قربانیانو خپلوانو ته یې ویزې ورکړي دي چې د خپلو عزیزانو په جنازې کې د برخه اخیستو دپاره نیوزیلند ته ورشي. برېښنا عمرخیله، د امریکا غږ آشنا، تلویزیون واشنګټن.